ترنو لیدون کو بیا هم ستړي موشه تسلس په ځانګړي توګه دی ملکی تلفات او د مخنیوي په برخه کې د لغګ دی او چټول مسله تاسو یاد کړ چې خدای نه خواسته د ملت نه لولس نه هغه د غګ دی او چټکول او د خپل د حق دی غوښتلو جوهر ل یاد وتلای دا او لمنځت للای دا ولې څو دلایل ته باید سره متوجي شي کنه مونږ د داسې څو پی خوشاهدان وو چې اوس که هر څومره ولسته ورته وایي چې راځه د غږ د اوچتکولو لپاره سکه یو پنځه شپږ سره راټول شو او پر حکومت په نړیوالې ټولنې پر مخالفینو باندې یو ډول د فشار سبب شو دوی به زړه ښه نه کړي دوی به وړاندې له دې نه چې راټولېږي نو پر دې به فکر کوي چې څنګه به بیا دلته چاودنه کېږي او څنګه به یو ډول د مونږ د غږ د ډک کولو هڅه کېږي. خو دلته په ټوله کې تسلسل یعنې ملت له دغه ډول حالات سره مخ ده او بدون له شکه چې دلته هم استخباراتي کړیو لاس ده چې د ملت غږ پر دوی باندې د فشار سبب نشي. بیا مونږ په دیموکراتیکو پروسو کې د خلکو د استازولۍ ستیجونه لرو. دغه ستیجونه بیا آیا د غږ د اوچته کولو ښه ادرسونه دي او که نه؟ اول خو وګورئ کله چې موږ خپل حق غواړو او موږ حق نه راکول کیږي او په ځای دې چې حق هغه نه راکول کیږي نور هم رانه اخیستل کیږي یا مو تهدیدی یا مو بندیانی یا مو را باندې ځان مرګ کی او دا ځان مرګ څوک کوي. خو ته که زه ولس اوسم زه مخ په ولس کې یو کړی د یو سیستماتیک کړی اوسې او د فکر خلق پکې اوسې چې هغه چاودنه چې په ما کې وشول دغه مرتکبین ماته پیدا کنه. کته مثلا د ارک څنګه ته تابن چاودنه کی د خو بیا زما اوسه مسولیت ته چوار شو رئیس جمهور تر گریوان ونیسو د وزارت دی وزیر د داخله وزیر تر گریوان ونیسو د امنیت رئیس تر گریوان ونیسو چې دا سړی ماته را پیدا کړ. تر هغه پورې نظم چې تر دغه سړی چې دا چا غفلت کړی دا ستا په سیمه کې په دې ورځ باندې څوک دلته په امنیت کې امنیتي مسولیت او استخباراتي مسولیت چا درلودې دا راوله د قانون لمخې ورته جزا ورکړه او بیا سبب بل عسکر سبب بل دی امنیت کارمن هغه بیا غفلت نه کی کنه مې خود دا نه دی کړی درسته د غږ پورته کوو خو منګر غږ مو ډیر منسجم نه دی غږ مو ډیر قوي نه دی که دا قوي شي بیا معلومه خبر ده چې حکومت ما هم غور کوي او بل زموږ سټیجونه شته سو اشاره کوي د سټیجونو ته زموږ رسیدګي ډیره ګرانه شوې ده زموږ په سر خو همیشه سیاست شوې دي که د پارلمان چوکۍ هم دي که زه سبا تا ته رایه درکوم بل ته رایه ورکوم سبا وکیل ټاکم هغه ته بیا زما رسیدګي دا یو محل خبره ده چې زه په پنځو کلونو کې ورځم دوی هم د ټولنې وګړي دي دوی د ټولنې وګړي دي دوی دغه زما او ستا ناخواله د خپل ځان درد نه بولي د ګوت پشمیر پاک خلک په پارلمان کې موږ لرو د ګوت پشمیر خلک موږ په دولتي اداراتو کې لرو بیا یې چې ولري بیا چې په درد باندې پویږي بیا هغه ناوسه دي اواز نه لري خلک یې غږ نه اوري حکومت یې غږ نه اوري یا له بله اړخه که موږ د جګړې بله اړخ وګورو چې هغه وسلوال طالبان دي هغوی هم په ولس باندې رحم نه دی کړی هغوی هم ولس مجبوره کړی دی. یعنی ما پرون هم دا خبره وکړله چې وسلوال طالبان چې په سیمو کې جګړه کوي په اطرافو کې اوسیږي دوی دا وایي چې هم باید زه ونه وژل شم هم باید جګړه وکړم یعنی هم باید غازی شم هم شهید شم هم سلامت کور ته راشم داسې خو نه کیږي ته که زما په سیمه کې اوسیږي نو خدا خو معلومه خبره ده چې دلته ته د پیشي او غوښه سره پرېږده خو معلومه خبره ده چې یو بل به حمله کوي نو کله چې ته زما سیمې ته راځي خو له وسلې سره مه راځه که او د بل اړخه حکومتي ځواکونه یا بهرني ځواکونه هغوی ولې په کلو کې تګ راتګ کوي کله چې یوه سیمه تر کنټرول لاندې نشه راوستلی بیا ستا اړتیا نشته چې هلته ګشت ګزار وکړي که ته وکړې په تا باندې به برید کیږي نو هر څه ته جرأت چا ورکړی وګورئ یو وخت کې پر کلیو پر بانډو باندې د بریدونو محتاطانه عمل ترسره کېده مثلا کچیر ته ترهګر په یو ځای کې پټ و نو چاپا به واچول شوه او په دغه ډول شکل به یې هغه ترهګر له کوره راوویسته چې ګویا زیان نه وي اوښتی خو د ټرمپ د وروستیو څرګندونو پر اساس چې خپلو ځواکونو ته یې امر کړی چې که تاسو په افغانستان کې په یو کور کې وګورئ چې ترهګر پټ ده او په کور کې هم ماشومان سپینګیري بوډاګان او سپین سرې شته نو تاسو تمه ورته مه کوئ چې دا ژوندی ونیسئ کولای شي چې کور ونړوي او کسان ووژني نو دغه ډول جرأت خو بیا زموږ نړیوالې ټولنې او یا هم زموږ متحد ځواکونو ته ورکړی هم د دوی او هم ګویا په ځینو مواردو کې بده مرغه افغان ځواکونو خو ما هغه د غوښتنو د سیاست او د واک خبره ده کنه کله چې ته مثلا
د قوانینو د نقص خبره کوي، مخکې مو د داخلي جنگونو خبره وکړه، خو لوی په لویه کې امریکایانو یا هغه د بشر لپاره چې دوی دفاتر جوړ کړي، ارګانونه یې جوړ کړي، سازمانونه یې جوړ کړي، هغه هم په یو نوه نه د یو نوه د یعنی ډیر په دغسې مسایلو باندې چې هغه د امریکا له سټیجه یا مثلا د نور ابر قدرتونو ل د ابر قدرت هیوادونو لخوا دغسې خبرې وړاندې کیږي، هغوی نه فوکس کوي. د ټرمپ دا خبره خو د ټولو قوانینو خلاف خبره ده. په جګړه کې هیڅ نوه قوانین داسې نشته چې کله ته خپل دښمن نیسي او د هغې په څنګ کې تاته هلته ملکي کسان واوسي هغه هم وژنې او یا د ملکی کسانو کور وران کې، هندلته لارې شته دي. په دې خو شک نشه دی چې نړیوال ځواکونه یا بهرنیان په دې باندې پوهېږي چې زه څنګه دا سیمه کنټرول کړم، زه څنګه دا خپل دښمن ونیسم او زه څنګه دا سپین سری او دا سپین ږیری وساتم، دا ماشوم وزغارم. د تسلیمېدو حالت ته چې راشي بیا لوري د وژلو حق د وژلو حق نه لري. یعنې دلته ډېرې لارې شته، د جال له لارې دوی نیولی شي، د ګاز که څه هم ګاز یعنې په قوانینو کې دا هم ډېره جدي مسله ده، خو هغه ګازات نه کې یې غازات چې مثلا سیمه ته ژوند واخلي یا په سیمه کې حتی حیوانات ته صدمه ورسی. خو یعنی په 2004 او 2015 کال کې قصاص په یاد کله به چې عملیات کېدل، کور به چې ماسره کېده، هغه به په یو ډول داسې ماسره شو چې ډز به نه کېده. که نه درسته ده که هلته مثلا تا ته ستا دښمن پټي، خو د هغې سره هغه چې ډېر در سره وجنګېږي یو سات شل دقیقه در سره وجنګېږي، که نه بیا ته خو هغه مسلکي او ته خو د دنیا په کچه باندې اصلحې او ټیکنالوژي لرې، ته خو ډېر اسانۍ باندې کوې. همداسې هم نه دي شوي چې لس پنځلس شل طالبان په یو کور کې پټ شوي، هغه که پټ شي بیا صحیح ده، ته د ته کېدلی شي دغه برخورد وکړي او ته کېدلی شي یعنی د حملې او د بم امر ورکړي. اما چې یو ستا دښمن یو په څنګ کې لس ماشومان او ښځې یا هیڅ ماشومان او یا هیڅ هلته طالب یي نه په دې څنګ کې د دې کور سره طالب تیر شوی، ته وایه چې بس زه دا کور بمبارم. دغسې بیلګې خو دغه زموږ کانفرانس کې تاسو ولیدل چې سړی راغی د خپل کور کیسه یې وکړله، وایي زما په کور کې زه په ایران کې وم، زما په کور کې ښځې او ماشومان وو، یولس نفر یې ور وژلي وو. طالبان له دې ځای نه دومره لرې وو، 300 متره اخوا ته لرې د دوی مرکز و، ته راځي دا ځای ولې که نه. خو دا خو دا معنی لري چې دغه وړتیا چې بهرني ځواکونه یې لري یا دغه وړتیا چې زموږ ځواک یې لري له دې نه په صحیح توګه باندې ګټه نه اخیستل کېږي. تسلسل صاحب په ټوله کې چل جوړ د ملکي افرادو ته خو دا سلته سوال پیدا کېږي که نه. د ټرمپ دغه ډول څرګندونې او دغه ډول پراخ لاس خپل ځواکونو ته ورکول او د طالب بیا دا استدلال او منطق چې له عامو خلکو نه غواړي چې تاسو د ملکي او نظامي تاسیساتو خواوشا کې مه اوسئ، خیر زه چیرته لاړ شم د یو ملکي افراد په توګه؟ آیا داسې یو ځای شته چې ګویا له تانه هم بېغمه اوسم، له پوز او له امریکایي ځواکونو څخه هم بېکاره خلاص اوسم؟ دا خو زموږ خاوره ده. اوس متاسفانه پوځي تاسیسات راغلي دي ملکي میشتو سیمو کې جوړ شوي دي او وس د ملکي میشتو خلکو هم ورسره نشته. نو د طالب دغه استدلال چې تاسو له دغه ځایو نه کډه وکړئ او د امریکا په دغه ټکنالوژي او پر دغه امکاناتو دا ډول امریه دا بیا ملت ته چل نه ده؟ ولس ته یعنی د ولس د وژلو لپاره په بیلابیلو بهانو باندې دلایل جوړیږي او د ولس د وژلو یو پروسه را روان دی. ته پوهیږي په تیرو نهو کلونو کې یا په تیرو لسو کلونو کې موږ دیر زره انسانان، دیر زره ملکی خلق د لاسه ورکړي، د هغوی ژوند له لاسه ورکړی دی. یو 80,000 کسان زموږ زخمیان او ټپیان شوي دي. دا ډیر لوی رقم دی. دا که په بله نړۍ کې وای، د بلې دنیا سړی وای، دنیا به ورباندې غلمغل شروع کړی وای. یو سړی وژل کیږي، یو کس وژل کیږي، د لویو هیوادونو د برقدرت هیوادونو ترمنځ چې د اجداد تر اجداده پورې اړیکې سره لري، د راکړې ورکړې د اقتصادي او د هر اړخه، هغوی خپل اړیکې سره خرابوي. د روسیې او د برتانیا په یوه پادری باندې، په یوه جاسوس باندې د دې اړیکې دغه حالت ته سره ورسېدل چې یو بل سره په کشمکش کې دي. د سعودي، د امریکا او د ترکیې اړیکې د یوه خبریال په وژلو باندې تر دې حده سره ورسېدل چې په یو بل باندې نړیوال بندیزونه ولګېد. اما زما او ستا په خاوره کې چې د ورځې ما او تا
ته شل انسانان له لاس ورکو دومره څوک پیدا نشو چې په دې مسله باندې بحث وکي نظم حکومت نه نه هغه حکومتونه چې هغه زما وستا حکومت حمایه کوي او لا هم وای د ترامپ خبره تاسو کله هم وای چې د خلکو ولې او د خلکو وژنې کله چې تاسو ما په کور باندې برید کوي که زه مثلا مجرم ووسم که زما په کور باندې برید کوي زما کور راورانه زما ماشوم راوژنې زما خزه راوژنې ته زما همسایه خود هغه انساني لحاظ باندې ته سبا زما څنګ ته درېږې که نه درېږې یعنی ته خو بله دغه لار نه لرې د خلاصون لار نه لرې مجبور زما څنګ ته به راځي زما سره به همدردي ښایي یعنی دغه د طالبانو دغه کې ظلمونه یاد کړو یو دلیل یې دا دی چې د هغوی سره همداسې ظلم کوي په زندان کې هغه وحشت له بندیانو سره کېږي چې هغه په هېڅ نوه قوانینو کې نشته دی درې ورځې یو انسان په پښو باندې را ځوړول کېږي د هغې آیا د وي دغه سه سامانونه ورته ورباندې کاری چې هغه اصلا په انساني لحاظ باندې موږ تاسو یادولای نه شو چې دلته په یو سټیج باندې ما ته ووایي د هغې ګوتې پرې کېږي د هغو ته برکونه ورکول کېږي یعنې دا خو د بشر قوانین نه دي دا خو د زندانونو قوانین نه دي ته له هغه اړخه هغه ته داسې پیشکاري ورکوي چې سبا هغه له دې نه غورځي چې نسل وزېږوي که نه نو دا خو هغه وایي چې زه مثلا زما نسل کوشي دې راوکړه زه مجبور یم سبا ځان مرګ برید نو ژوند خو نو نور معنا نه لري تسلسل یعنې دغه د عقدو د راپارولو او د جګړو د دوام لپاره څکه بهترین سونتوب کې حالات همدغه دي که نه اوس هغه بله ورځ له یو چا سره ناست وم په یو شخصي مجلس کې مخور سړی د حکومت ډېر د دواړو حکومتونو کې یعنی مطرح سیاسي څېره نو وایي کله چې موږ له امریکایانو سره ډېرو بسونو کې دا وویلې چې تاسو ولې د کور دننه کاري ظرفیتونه نه را ایجادوئ په افغانستان کې یعنی بنسټیزو پروژو باندې پانګونه نه کوئ تر څو دا زموږ دا بیکاره ځوان نسل دلته جذب شي او تر ډېره حده پورې یعنی مصروف شي وایي دوی په ډېر کاذب جرأت او په ډېر یو ډول پسخندي حالات باندې وویلې که موږ چېرته کاري ظرفیتونه په افغانستان کې ایجاد کړي وه او وی کړو نو څوک به ملي اردو ملي سرتیر ملي پولیسو لیکو ته لاړ شي ګوره دا پر دې معنی چې موږ ته یو ډول د جګړې مراحل رازیږوي که چېرته زما پر کور باندې بې ځای او بې رحمه بم را ونه غورځېږي او زه پکې خپل ماشومان پکې خویندې میندې بوډا مور بوډۍ مور او بوډا پلار له لاسه ور نه کړم زه به څنګه عقده را پیدا کړم د دې لپاره څکه چې بیا وجنګېږم هم هغه طرف کې هم دغه ډول یو فکر ده د جګړې د دوام لپاره څکه هم دې طرف د جګړې د دوام لپاره څکه دغه ډول فکر ده بیا دا لاسي او قصدي د نړیوالې ټولنې پر اس کې د امریکا د سیاست د افغانانو د تباه کول وګورئ دغه که زموږ پوځ اوس هغه پرستیج یا هغه برم نه لري لکه پنځه کاله پخوا چې یې درلودی که نه یو دلیل یې همدا دی کله چې دوی جګړه کوي ظلم کوي له ملکي خلکو سره یو وخت به چې د ملي اردو نوم ته اورېدی خلک به ورته احترام لري مګر نن څوک ورته احترام نه لري دا چا کوي د همدغه ادارې چې هغه په راس کې یو مدیر وجود نه درلودی که رښتیا دغه د ظرفیت خبره تاسو اشاره کوئ داسې هم نه ده چې دلته ظرفیتونه نشته موږ او تاسو بېلګه ویلی شو یوه اونۍ وړاندې د امرالله صالح مدیریت د اته ویشتو ورځو یا د یوې میاشتې مدیریت که نه ما او تا درې هفتې په آرام خوب باندې ویده کړلو په کابل کې یعنې ما او تا سره دغه یوه میاشت کې ډېر تشویش نه و چې زما به موټر غلا شي زما به ټلیفون غلا شي ما ته څوک ودرېږي چې را کته شه ته څوک یې یعنې دلته د طرحو ایجاد او د مدیریت ایجاد دا معلومه کړله چې دلته یو څوک شته که په ملکي برخه کې که په نظامي برخه کې قاطع خلک په وطن مین خلک د دې وطن سره رښتینی خلک د نړیوالو د استخباراتو باندې بلد خلک ادارې ته راولي معلومه خبره ده چې تغییرات راځي خو دلته په حکومت کې دا خبره کی چې نه ممزرما ټول زما یعنی باید زه هم امیر واوسم زه باید هم ډایرکټر واوسم زه باید په میدان کې کار هم وکړم دا خو امکان نه لري که نه که په اداراتو کې په مدیریت کله چې تا ته دلته په تلویزیون کې دغه مدیریت در ونه سپارل شي دا برنامه ته څه ډول باندې وچلی بیا ته په هغو طریقه باندې نه شو وړاندې کولی که څنګه چې ستا زړه غواړي خو دلته زموږ په اداراتو کې یو ضعف دغه دی په لویه کچه د مدیریت چې مدیر د مقررې صلاحیت نه درکوي
امیر د مقرری خو منګر واک نه در کې شته دا وکامه ماکه په پاوچ کې کوم هغه پاوچ 15 کال په خوم درلو دی په ماغه روحیه دی وطن پر روحیه باندې روزل شوی وای نن دومره زما وستا پاوچ دومره نه بیرحمه کیدی لکه چې د اچ طالبان نیونی سي یعنی هغه سره بندیان یا وجل بیا دلته نه په نه په ولسی کاچ باندې دغه کسان شته چې یو بل خلاص کی اوس کله ک طالب نیول کی کنه زندان تر اورل کی هغه ظلم شدل تور سره کیږي خو دی چې بیا سبا ملی اردو ونسه ما هغه ظلم ورسې کی نه بیا د سپینګری خبر اوري نه بیا د بل خبر اوري چې هغه را خوش کی کنه او په څنګ کې چې ولس ما ستا په ګټه باندې خبره کی زو ته به وجل کی نو ما ستا نه هغه جرأت اخستل شو دی مخکې تا خبره وکړل چې یعنی په لوی لاس باندې کوشش کی چې ما ته به چپ وسو هم د حالت تر رسیدلی پخوانی ولسمشر د زندانونو په برخه کې ویل چې باګرام او یا هم د تورت نور زندانونو د طالب جوړونې فابریکا ده کنه یعنی پر دې معنی چې ما مخکینه خبرې ته سرخوي چې مونږ د کاري فرصتونو د نه ایجاد په نتیجه کې د خزمینه د ته برابر کړی ده چې یو ځوان مجبور او مکلف شي اړ شي چې د پیسو د اجرې لپاره د ملي ځواکونو سره یو ځای شي یعنی د کور او د خاورې ساتنې پر هر افغان باندې فرض ده دا زه نه وایم چې خدای نه خاصه څوک د نزی ملي اردو لیکو ته خو کله چې مجبور شي بیا نو تر ډېره حده پورې ورځي پر دې باندې تاسو هم شاید له ما سره موافق اوسئ او نور هم که 15,000 افغانۍ د ملي اردو او د ملي پولیسو نه او لوړ معاش څوک دغه ځواکونو ته ورکي نو دوی سبا دا وظیفه خوشی کوي او ځي ځکه چې یو ډول پراتلون کې باندې باور نه لري یعنی یو ډول امریکا مونږ ته عجیتوب رامنځته کړی ده همداسې دا بله مسله هم اوس اصلي پوښتنه دا ده کنه چې که د دغو ډول مسایلو مخنیوی ونه شي هم له هغې خواسکه هم له دې خواسکه اوس د بیکارۍ مسله دا ده چې یا به طالب کیږم یا به پوډري کیږم یا به بهر نه که پیسې لرم بهر ته به ځم او یا به هم ملي اردو سره یو ځای کیږم که نه په ټولو حالاتو کې یعنی یو قهرون کې حالت د دې راتلونکي مې د غربت له وجې موږ نظام ته ورځو کنه چې هغه بیا ډیر تاثیر گزار نه طالب لوړ ته هم همدغه ده کنه او الته هم یعنی ما ته فیشن دغه د چیزه په کلی کې موټر سایکل ولرم ټوپک ولرم او زه مثلا تراو چې د سارو د ماخام د خپل سیګریټو پیسې نه لرم یا مثلا د یو خرابات پیسې و نه لرم خو دا خده چې زه یو ډلې ته ورشم یا مثلا په پولیسو کې ډیر د سیبل گشته ډیر هغه د پولیسو سره چې موږ ګرځیدلې ریپورتونه هم جوړ کړی دي هغه د لښنه مجبوریت نه راغلی دي لزر افغانه غنیمت ګرځولې دي چې زه خپل اولاد روزي پیدا کوم که سبا مثلا دای په جګړه کې ل خپل مخالف سره یو ځای کې دای دی په دې قصه کې نه دی چې زه خپل مخالف لمنځوي سندای په دې قصه زه څنګه خپل ځان پټ کم او هغه برخه چې دا هغه په یو روحیه باندې جنگي الته یعنی یو ډول هغه انرژي وجود لري یو تشویق وجود لري کنه هغه یا مانوي یا هر څه چې دی هغه موت ټول ولست معلومه ده په دې خوا کې نه تشویق شته نه زما ستا د یتیمانو پوښتنه شته نه زما ستا د ماشومانو د تعلیم پوښتنه شته که زه په ملي اردو کې اوسم که زه خپل ځانګړی شهرک ولرم که زه خپل ځانګړی تعلیمي مرکز ولرم که زما ښځه سبا فقر کولو ته مجبوره نه شي نو خو زه معلومه خبره ده چې زه ځم په ملي اردو باندې زه د هغو لیکو ته ورځم خو که دا شیان نه وي نو بیا زه خو لیونی نه یم چې ورشم بیا هلته سړک باندې کار کوم سړک په سر باندې هغه ما ته د عزت دردونکی حالت بیا راپورونه خپره شو چې د همبغو اردو ملي له قربانیانو څخه د مېرمنو څخه دا ډېره مناسبه خبره نه ده که نه طلب هم شوی ده تسل صاحب تاسو مخکې ډېر مهمې مسئلې ته اشاره وکړه چې کله په نړۍ کې د نورو هیوادونو یو فرد په دغه ډول مسایلو کې ووژل شي نو نړۍ پرې وښورېږي دوه علتونه دي یو دا چې دوی خپلو وګړو ته د قدر په سترګه د ارزښت په سترګه ورته ګوري دوی خپلو وګړو ته د وینې قیمت نه ده ټاکلی که نه د ټپي قیمت یې نه ده ټاکلی او بل نړۍ ته یې هم دا جرأت نه ده ورکړی چې ګویا ته دې نو بیا راځه او وژنه مونږ چې کله خپل ټپي ته 50,000 افغانۍ قیمت ټاکلی او خپل شهید ته 100,000 افغانۍ قیمت وټاکه نو آیا نړیوال به له مونږ نه باک وکړي ما هلته په کانفرانس کې هم همدغه ټکو ته جدي اشاره وکړله چې زموږ غوښتنې څه دي
په 2019 کال کې حکومت څنګه کولای شي د ملکی طلبات لپاره دغه ستر هجوړ کې راکم شي او څنګه کولای شي هغه مرسته چې د قربانیانو کورنۍ ته ورکوي هغه زیات شي او په هغه کې څنګه شفافیت ته توجه وشي. موږ وویل چې موږ په ډیره بې شرمۍ سره که کله زه خپل د مړي په سر باندې پیسې چې زما هغه کومې ناچیزې پیسې چې حکومت ورته ورکوي که زه اخلم نو زه به ډېر یو بې شرمه انسان واوسم او که دغسې ونه اوسم که زه لږ عزت ولرم او که زه لږ حیثیت ولرم یعنې زه بیا نه ورځم هغه اداراتو ته. زموږ او ستاسو په مړو باندې تجارت کیږي، زموږ او ستاسو په زخمیانو باندې تجارت کیږي، زموږ او ستاسو په مړو باندې پیسې راایستل شوي دي. دا څه دي؟ دا یو ناکاره سیستم دلته حاکم دی. موږ وایي چې د مرستو رسولو لپاره یو منظم میکانیزم جوړ شي، نړیواله ټولنه یا نړیوال ځواکونه چې په جګړه کې د افغانستان په جګړه کې داخل دي، هغه قومندانان چې هغه په جرمونو کې ښکیل دي، د هغوی ملاتړ دې نه کوي او هغه چیزه پیسې چې د حکومت ورته ورکوي دغې هغه رقم دې زیات شوي یا دې بیخي نه ورته ورکوي. کله چې ته ما وژنې نو په یو لک افغانۍ باندې خو نو زه بیا خپل د زړه د ټوټې وینه نه خرڅوم که نه. کله چې ته زما ماشوم راوژنې، زما مېرمن راوژنې، هغه خو بیا یو لک روپۍ به زه څه ورباندې وکړم؟ بیا هغه نه ورکوي. بیا یې چې ورکوي هم په یو ډول لکه په هغو باندې چې احسان کوي. دا خو موږ وایي چې د ملی پالیسی د مرکزوب د کمخ لپاره ملی پالیسی چې حکومت یې لري د هغې لپاره دی یو باصلاحیته کمیټه جوړه شي او یو هیئت دې وټاکل شي. زموږ غوښتنه جدي دا ده چې د مرستو لپاره د یو شفاف میکانیزم او هغه شمیرې چې د مرکزوب لري شمیرې هغه د حکومت نه پټي، هغه د لرسنۍ سره شریکې کې چې هغوی ته مرستې هم سمې ورسي او شفافې ورسي. موږ وایو چې وسلوال طالبان د سرک په سر باندې مای نه ایږدي. کله چې ته په میله باندې له کوره وځې او لا خوانستا مړی راځي، کله چې ته د خپل دوست کاکا زوی اکا زوی ماما زوی خاله زوی جنازې ته ورځې، ته اخواته ستا مړی راوړي، یا ته د واده خوشحالۍ ته راځي دا خوانستا مړی راوړي، دا هم په بمبار کې کیږي، هم په سړک غاړې مین کې کیږي، یا د ښار په مابینځ کې ستا نظامي هدف درې نفاره یي ته وژنې ورسره 50 نفره، دا خو مناسبه نه ده. نړیوال ځواکونه چې مثلا په افغانستان کې جګړه کوي هغه د لطفاً د زموږ د افغانانو احترام وساتي، هغوی ته د سپکاوی نه کوي. که ته عملیات کوي نو دا معنی نه شته زما ښځې او ماشومان ته لاسې وتړې او هلته یې د سړک په بله غاړه باندې پرېږدي، زه دلته عملیات لرم. دا خو بې عزتي ده زموږ دخوا. فقط یوه مسلې ته اشاره کوم، وخت هم لنډ دی. پخوانی حکومت به کله ناکله غږ وچتاوه، خو هغه وخت یې غږ وچت کړه چې د ملت د استقبال مسله مطرح شوه، یعنی استقبال یې ورته وکړ. اوس هم ولسمشر د لومړي ځل لپاره سکه ملکي تلفات وغندل، دا هم د خلکو د ملت د استقبال سبب شو. یعنی هر کله چې غږ وچت شي تاسو فکر نه کوئ چې دا احساس به هم زه افغان دی او افغان په توګه پیدا کړم چې شته دي ما د حقونو د غوښتونکي یو څوک، او هم به نړیوال په ځانګړې توګه امریکا دا احساس کړي چې ولا شته یو څوک چې ما نه پوښتنه وکړي چې بالاخره څه کوي وروره. نو هره ورځ جن هر ورځ بمبار، هر ورځ درس او مخالف به هم یو ډول وویریږي. یعنی هر کله چې هغه په عامه اصطلاح چې کب لوبونه راونی ول شي هغه تازه وي کنه، مونږ د دغه ډول اقدامات غوښتونکي یو او کنه. معلومه خبر وګوره، د پخواني جمهور په وخت کې هم ملکي تلفات خورا زیات و، هغه به یو جرأت کوي ویل به چې نور مې مه وژنه کنه، یعنی دا سړی محکمه که دا د دا عدلي قضایي دغه توسو ادارات ته. اوس چې رئیس جمهور هم دا غږ کړی دی، موږ ورته دغه وایو په ښه نیت یې نیسو، خو یو کمزوری غږ دی. که ته په ولس باندې غږ وکړې، په دغه باغویره ولس باندې، په هر حالت کې چې دا ستا حمایت کوي، دلته یو مقتدر، یو باجرته او یو مخلص رئیس جمهور ته اړتیا ده چې دا هیواد یې ولري. کله چې ته دا ولرې، زما دغه جرأت او دا زیور په دغه ولس کې شته دی چې ته زما نه مرسته وغواړې، زه ستا ملاتړ کوم. که وژل کیږم، که بې کوره کیږم، که کونډې راسه پاتې کیږي، زه ستا ملاتړ کوم. کله چې ته دا غږ پورته کړې، بیا نړیواله ټولنه خو په دغه دا 30 میلیونه یا 40 میلیونه انسانان خو ټول نشي وژلی، دا خو نشي وژلی. خو هغه به هم بشري قوانین ته به ګوري، ډیموکراسۍ ته به ګوري، د حق غوښتلو ته به ګوري چې 10,000 انسانان په تپسې ولاړي چې نه دا صحیح دی، او 3,000 انسانان وایي چې نه دا صحیح دی. خو معلومه خبره ده چې نړیوال په دې بحث کې چې ولا دا 10,000 رښتیا وایي، خو نشته یو مقتدر رئیس جمهور موږ نه لرو، یو با جرأته انسان دې ملک ته نه دی راغلی چې کنټرول کړي، او له ولس د دغه بېوسه او د دې مظلوم ولس له زور نه کار واخلي، خو نه اخلي. که دا اوس ما ته باندې غږ وکړي چې راځه راولاړ شه، زه نور
نه امریکا غواړم نه برتانیا غواړم نه بل غواړم د خپل وطن په خپل ساتم درسته د ماوته به 15 کال شپه کال بل لوګي سره د غری و هو وم کال باندې په ماوته باندې د حالات ناراضي وم کال ماوته یو با حیثیت ملک لرو معلومه خبره ده ډیر زیات مننه کوم دقیقا هم مهم مسائل هم دغه دي تر بیا مو په لاس پر تسلسل نه هم مننه تاسو نه هم علامه ملک